د روغتیا د نړیوال سازمان په اساس کله چې وبا راشي نو زیاتره پاملرنه باید هغو کسانو ته وشي کوم چې د زیانمن کېدلو لوی ګواښ سره مخامخ دي، لکه ماشومان، مهاجر، بېځایه شوي کورنۍ او د ډیر عمر کسان. دغو کسانو ته باید د وبا تست، د ژوند اسانتیاوې او روغتیايي خدماتو آمادګي ونیول شي. همدارنګه د بې سرپرسته ماشومانو د خوندي کولو لپاره صحي امکانات موجود اوسي. کوم کسان چې د کورنیو څخه لرې دي هغوی بیرته خپلو کورنیو سره یو ځای شي. د وبا په هکله اسانه معلوماتو ته لاسرسی ولري. د نظافت مراعاتول او د لاس مینځلو طریقې باید په انځوریز ډول کډوالو ته وړاندې شي. په 1990 کال کې د روغتیا د نړیوال سازمان نظارت لاندې د وبا په وړاندې د امنیت ساتلو اتحادیه رامنځته شوه او په 1995 کال کې د روغتیا نړیوالې اسمبلی یا مجلس د دغه اتحادیې قانون نظارت پیل کړ. دغه یوازینی قانون دی چې په دې اساس د روغتیا نړیوال سازمان د مرضونو د مخنیوي او د مرضونو د خپرېدو او مخنیوي تګلاره څاري. په 2015 کال کې د روغتیا نړیوال سازمان خپل مقررات بیرته د سر څخه مرور کړل او په 2007 کال کې دا تصویب شول چې ټول هغه هیوادونه چې د روغتیا د نړیوال سازمان تر څارنې لاندې کار کوي دغه قوانین پر مخ بوزي. دا غړي ملکونه باید هڅه وکړي چې د خپل هیواد ملي پالیسي، اقتصادي پالیسي لپاره د مملکت د نېشنل فوکل پوینټ سره په تماس کې اوسي. د افغانستان نېشنل فوکل پوینټ رفیع الله قاضي زاده دی، خو دا هم جوته شوې ده چې ډېری هیوادونه دغه پالیسي دومره جدي نه نیسي. امنیت یو بل ګواښ دی چې د وبا په وخت کې ورته نړیواله ټولنه ډېره پاملرنه کوي. پوښتنه دا ده چې سره له دومره پالیسیو اوس لا هم ځینې ډېر ملکونه شته چې د وبا د مخنیوي په وړاندې د بحران سره مخامخ دي. د کووید-19 وبا دا وښوده چې د نوموړو ملکونو د وبا د مخنیوي په خاطر په لازمه کچه تیاری نه درلوده، نو ځکه د بحران سره مخامخ وو او یوازې د کرنټین او د فاصلې مراعاتولو سره دوی کولای شو خپلې هڅې وکړي. حتی په افغانستان او ډېرې اسلامي ملکونو کې وبا ته جدي پاملرنه نه کیږي. په دغه روغتیايي بحران کې هر انسان باید خپل روغتیايي سیستم پیاوړی کړي او دغه ممالک باید راتلونکي لپاره تیاری ونیسي. دا کار څنګه امکان لري؟ کله چې د یو مملکت روغتیايي سیستم عصري کړی شي هغه وخت د وبا منیجمنت هم د یو ملک لپاره یو څه اسانه کیږي. د روغتیا سیستم د عصري کول په بیلابیلو برخو کې ضروری دی چې د سیمه‌ییزو او نړیوالو اړیکو په اساس امکان لري. لومړی په سیمه کې د روغتیايي سیستم عصري کولو لپاره د بیړنیو حالاتو سره تیاری پکار ده. یعنی د انفیکشن د خپرېدو د مخنیوي لپاره یو روغتیايي سیستم باید پوره تدابیر ولري. د کووید-19 حالاتو دا په ډاګه کړه چې د نړیوالې ټولنې د یو عصري روغتیايي سیستم لپاره ډېر څه ته ضرورت شته. د بیړنیو حالاتو لپاره د تیاری نه درلودل په لومړي پړاو کې د روغتیايي سیستم په بودیجه اثر کوي. د روغتیا د سیستم د عصري کېدو لپاره لومړی مهمه مرحله دا ده چې د څېړنو، واکسین جوړولو او وقایوي تدابیرو لپاره یو سیستم چمتو اوسي. دوهم د وبا د مخنیوي او کنټرول لپاره ټولې ضروري لارې چارې چمتو اوسي. یعنی د روغتیايي کارکوونکو لپاره د حفاظت جامې، ماسک، دستکشې او د ضرورت توکي موجود اوسي. دریم د واکسین د تولید لپاره بودیجه موجوده اوسي او څلورم چې بودیجه د دغه ټولو کارونو لپاره سنجول شوی اوسي. د روغتیا د سیستم عصري کولو لپاره لګښت څومره راځي؟ د روغتیا د نړیوال سازمان کمیسیون وایي چې په کال کې 3.4 میلیونه ډالره اضافي لګښت راځي او 2 میلیونه ضرورت دی چې یو سیستم پر مخ لاړ شي. حال دا چې د وبا په وخت کې کوم ملکونه چې روغتیايي سیستم یې عصري نه وي د دې څخه زیاتره لګښت لري، ځکه په بیړنیو حالاتو کې یو سیستم چې چمتو نه اوسي د هغه لګښت د کلنۍ بودیجې څخه زیاتره مصرف کیږي.